ऐ दोस्तों मिले तो बस एक पयाम कहना, उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। ऐ दोस्तों मिले तो बस एक पयाम कहना, उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। ऐ दोस्तों मिले तो बस एक पयाम कहना, उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। कितनी मोहब्बतों से पहला सबक पढ़ाया, मैं कुछ न जानता था। उस्तादानो د دې مرګرو ډیره زیاته شکریا ادا کوم دیو رحمت الدین خان چې هغه د دې منډه تحصیل مخکې ډیر ذمہ دار پاتې شوی و، نو هغه چونکې د ملاکنډ ډیویژن کابینه کې شامل شو، دیو زمونږه د ملاکنډ ډیویژن د دغه کابینه په درناوي کې چې دا کوم پروګرام کړو، نو هغه خالص مخلص زمونږه تنظیمي پروګرام او دغه هغه ته هغه هرکلی ویلو. بیا چونکې دا زمونږ تنظیمي دغه او تنظیم خامخا په میاشت کې غونډه کوي او ان شاء الله تعالی دغه شان به دا تنظیمي غونډې زمونږ جاري ساتو، ځکه چې د استاد د حق دپاره که څوک ژوند کوي نو هغه ملګری استاد دی په دې صوبه کې چې په هر میدان او په هر ډګر باندې دا ثابته کړله چې که د استاد د حق جنګ کولی شي نو هغه صرف ملګري استادان دي، او چې هغه په هر وخت کې او په هر حالات کې او د هر حالاتو مقابله کړله او ډیر صحیح دي استادانو لپاره ګټلیم دي، او ان شاء الله تعالی چې نور به ورله هم خپلې هلې ځلې کوي او د هېڅ چا دغه نه به غاړه نه غړی. نو دا زمونږ نن تنظیمي اجلاس و او مونږ د په ضلع کې د صدرالدین صاحب ولاړ دی، ان شاء الله تعالی مونږ په دې ضلع کې هم دا خپل تنظیمي چې څومره غونډې دي هغې له به دوام ورکوو او آینده به د میاشتې په سر باندې ان شاء الله تعالی چې مونږ باقاعده دغه شان اجلاسونه کوو چې زمونږ ملګري فعالي او په هغه د تنظیم په هغه لړۍ کې پوهېږي. په دې موقع باندې ټاکلی نائب صدر د ملاکنډ ډیویژن د ملګري استادانو رحمت الدین صاحب هغوی ته هم بلنه کوو چې هغوی خپل پیغام ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو د راغلو مشرانو مېلمنو جناب وزیر محمد صاحب او جناب شیرین زاده صاحب او جناب صدرالدین صاحب او د دې شکریا ادا کوم چې دوی د دې بارانه په حالت کې موږ ته ځان حاضر کو او ځان زموږ دې ځای ته راورساوه. بیا زه د تحصیل منډه د ملګرو استادانو شکریا ادا کوم چې هغوی موږ یو درناوی راکړو، یو عزت یې راکړو، یو هنر یې راکړو. په تنظیمي توګه زه خو داسې خاص قرباني نه لرم، خو په هر صورت دا د دوی یو مینه وه زموږ سره تنظیم سره، نو دا پروګرام یې نن ارینج کړی و، د دوی ډېره شکریا ادا کوم. ملګرو دا خبره وکړله چې چونکې په صوبه خیبر پښتونخوا کې سکولونه چې کوم دي نو دا هم د بابا د فکر یو وړوندی قدم و او دوی هم دا خبره نن بیا یو عهد یې وکړو چې موږ به پښتنو را د تعلیم په ورکولو کې هېڅ قسمه کمی نه پرېږدو، کوششونه به کوو چې پښتون قوم له قلم په لاس کې ورکړو او د دوی د لاسونو نه ټوپکې وغیره وغورځوو. یو ځلې بیا د ملګرو شکریا.